بسم الله الرحمن الرحیم ستړي مشه د شلوریز نړیوال جام سیالي پیل شوې دي ټاکل شوې ده چې افغان لوبډله په یادو سیالیو کې خپل لومړنۍ سیالي سکاټلند لوبډله په وړاندې ترسره کړي سکاټلند له دې وړاندې خپل ګروپ ټاپ کړ خپل درې واړه سیالۍ وګټلې د بنګلادیش په څیر سره لوبډلې ته هم ماتې ورکړه او د خپل ګروپ د مخکښ لوبډله په توګه دویم پړاو سیالیو ته لار موندله بل خو به افغان لوبډلې په خپلو دوه تمریناتي سیالیو کې وسیالي سویلي افریقا ته وبلله او په دویمه سیالۍ کې ویسټ انډیز لوبډلې ته ستره ماتې ورکړه په دې اړه د افغانستان کرکټ بورډ د جونیئر هیډ کوچ دولت خان احمدزي او د 19 کلنو لوبډلې مشر روزونکي ریس خان احمدزي سره بحث کوو ښه ریس خان احمدزي صاحب اول پوښتنه تاسو نه کوو په عموم کې دغه سیالۍ چې پیلېږي د شلو ورځې نړیوال جام سره په دې سیالیو کې افغان لوبډلې په کوم ځای کې ګوري تر کومه ځای کې بسم الله الرحمن الرحیم مننه سره کوم چې د افغانستان لوبډله په دغه ورلد کپ کې د خاص توګه منی چې په اماراتو کې دغه جام جهانی ترسره کیږي یعنی تر دې نه مخکې هم موږ دغه ویلې دي چې په انشاء الله تعالی د هغه وخت چې اوس په دغه جام جهانی کې د افغانستان لوبډله به ډېر ښه لوبي وکړي او دغه توقع ترې کېدای هم شي په دې معنا باندې چې د موږ تاسې که سپین بولینګ اټیک ته وګوري او په مراتو کې چې موږ څنګه لوبې کړې دي او دغسې د موږ بیټسمینان که وګوري یعنی دغسې یو پیچونه دي چې هغې منې د موږ بیټسمینان ښې لوبې کولی شي او بیا چې په سر کې ته ازرازازی وګوري چې په پی اس ایل کې د سره کوم لوبې وکړي او ورسره د شهزاد او هغه د ګربز تجربو دغه تاسې وګوري او دغسې عثمان غني هم ورسره ده نو په سر کې موږ هم ډېر پیاوړي لوبغاړي لرو او په منځ کې بیا ښه تجربه کار لوبغاړي لرو د نبی پوشتون باندې نجیب زدران ورسره یعنی موږ هغه لندې هم هغه د هیټنګ که ضرورت چې هغه لوبغاړي موږ هم لرو نو انشاءالله پوره پر امید یم او ډاډه یم پ چې په دغه ورلد کپ کې به د افغانستان لوبډله حداقل خوښ به سمه چې تر سیم فاینل پورې دوی لاره پیدا کړي او دغه چانس ته ده نو بیا هم که ورلد کپ ختمیږي زه وایم چې بیا تر شپږم مقام پورې موږ دغه ورلد کپ کې باید د افغانستان لوبډله خپل ځان ته ځای پیدا کړي انشاءالله په همدې هیله اوازه صاحب تاسو ته راګرځو لوبې په عربي اماراتو کې پیل شوې دي او دغه سیالۍ په دغه ځای کې افغان لوبډله ډېر زیات سیالۍ ترسره کړې دي کوم لوبغاړی به موږ په داسې حالاتو کې سوټیبل یا کوم لوبغاړی کېدای شي په دغسې کنډیشن کې ښه ثابت شي افغان لوبډلې لپاره بسم الله الرحمن الرحیم بالکل ډېر زبردست پوښتنه دې وکړه ځکه چې موږ دغه وام اپ میچونه څرنګه چې دا وام اپ میچونه موږ وکتل او د افغانستان دوه میچ هم وام اپ وکتل او نورو ټیمونو هم وکتل څرنګه کوم توقع چې د دوبۍ د اماراتو له پیچونو نه کېده لږ د موږ له توقع نه برخلاف هغه کارونه وسو لکه ویسټ انډیز ټیم چې لوبغاړي اکثر په آی پی ایل او پی ایس ایل او ډېرو لږونو کې لوبه کوي او د دوی ټول ټیم په 55 باندې اوټېږي او داسې آسټرېلیا ساوت افریقا یو 19 منډې جوړوي او بیا د آسټرېلیا ټیم په ډېر مشکل سره هغه ټارګېټ ته ځان رسوي له دې نه دا معلومیږي چې هغه لوبغاړي تر څو پورې چې پوره کرکټونه کوي مطلب پوره شل اوره زما غاړي وانخلي لکه په دوبۍ کې اوس داسې ښکاري چې 100 باله چې دي ډېر بالونه دي باید بیټسمینان چې دي د ټیم هغه مکمل بیټسمینان باید 100 باله چې دي ولوبوي ټیلنډرانو ته باید خبره لاړه نه سي ډېره ډت ته باید بالونه پاتې نه سي ځکه هغه رقم هیټنګ توقع چې کېده چې ډېر هیټنګ به اوسي ډېر زیات رنزونه به اوسي امکان دې ولري چې په وخت کې د ټورنمنټ په آخر کې رنزونه زیات سي زیات اوسي لوبغاړو چې ده له دې کنډیشن سره هینډ آی کوآرډینیشن بلد سي له دې کنډیشن او دې پیچونو سره بلدتیا خو شروع کې داسې نه ښکاري نو هغه بیټسمینان به ډېر کامیابي چې هغه سې ده بالکل د ون ډے په شکل باندې چې لوبه ډېره کوي سټروک وایي ډېرو شاټونو په ځای باندې دوی لاندې سټروک شاټونه ووایي یا سټروک ووایي نو هغه لوبغاړي چې ده تر دا دمه داسې ښکاري چې ډېر به کامیابي تاسو له دې وړاندې خپل هم فاسټ بولینګ کړی ده او د افغان لوبډلې د فاسټ بولینګ روزونکي هم پاتې شوي کوچ پاتې شوي د لوبډلې اوسنی فاسټ بولینګ په اړه څه نظر لرئ څنګه ارزوئ کوم اندېښنه هلته شتون لري که نه همدا فاسټ بولینګ هم کفایت د وښایي ښه نتیجه ورکړي د موږ فاسټ بولران ماشاءالله دواړه وام میچونو کې ډېر ښه بالینګ کړی ده د موږ اکثر تکیه په الراونډرانو باندې ده که هغه د سپین بالینګ الراونډران دي که هغه د فاسټ بالینګ الراونډران دي د فاسټ بالینګ الراونډران هم چې دي هغه ډېر زیات ویریشن سره بالینګ کوي
او کدیمګه فاست بولر وګوري نوین الحق او نور فاست بولان وګوري هغه ډې زیات ویریشن کوي نو ډې زیات ویریشن څومره زیات ویریشن کوي دوی په کنډیشن کې ډیر کامیاب ده او ک سپیننګ مو ګوري موږ سپینران سي دي هغه دنیا نمبر 1 سپینران دي په وسنی حالت کې نو له بولینګ له اړخ نه موږ ډېر زیاته توقع لرو سي بولینګ مو موږ ډېر ښه کوو په خاصه توګه سپین بولینګ او په هغه کنډیشن کې چې موږ بیټنګ ته سپورټ یو بیټسمینانو ته په پیچ باندې رنځونه راځي یا د موږ بیټسمینان په هغه کنډیشن کې سي رنس کولای سي او سپیننګ ته کومکې نو کنډیشن کې موږ ټیم ډیر خزلی یا ډیر خلو بکی ان شاء الله پام دی هله خامزه سب تاسو ته برتره ګرځو د سکاټلند په وړاندې سبانی لوبې کې به څړو سټریټجی خپل کې ولوبډل څړو پلان سره لاړ سکل سب برات ټکو باندې راتوه کې کتا سی دی سویلی افریقی سره لومړی میچ وګوري دا چې لوبډله ډیر وخت پس نه دوی سره یوځای شي یو لوبې وکړل یعنی سره کم چې په کار واغ سلو به نه کړو بهرال بیا چې وسنډي سره سره کم لوبو شل یو تر یو سره نوی منډو پرې منګه رنزونه جوړ کړل نو دغه غټل نو رسې دی منګه لوبغاړو غا کانفیډنس راغی په سر کې دوړ بیټسمنانو 50 یو وکړي او د ما په فکر باندې دوړ لوب دغه په سر کې دی منګه درې وړ لوبغاړي دوی به داسې لوبو کې لکه سره کم چې دوی سټایل ده تاسو اوس حضرت ته دانشي ویلې چې موږ د ودرېږ یا شهزاد ته که تاسو ویې دا ورته ناممکنه خبره ده نو دغه لوبغاړي باید دغه خپل پوره ډاډمن لوبو کې او بیا په شارجې کې میچ د شارجې کې د موږ لوبغاړو پوره ډېر پریکټس کړی ده او په منځ کې بیا موږ دغسې لوبغاړو لکه خدای مګه که حالات خراب شو نو هغوی بیرته سره هینډل کولی شي نو فکر کوم چې یو خبره به زه په دغه ټول ټورنمنټ کې وکړم بلکې په خاصه توګه مانې په دغه لومړي میچ کې چې د ګټلې ډېر ضروري دی هر یو ټیم لپاره څومره چې د موږ لوبغاړي کم ډاټس بالو کې لکه دولت خان چې خبر وکړه دغه سي پیچونل تر اوسه بر ظاهر نه شو چې ډېر منډه به کی خو هر هغه لوبډله چې ډېر کم ډاټس بال کوي هغه لوبډله به په دغه ټورنمنټ کې یعنی هغه بیټسمنان به ډېر ښه لوبې وکړي او پرېشر به بیا ډېر نه خا د زموږ ټیم سټرنت بار کوېسټرنت هم څه کوي نو مخکې هم په خبره وسول دي مونږه ښه خبره دغه ده چې مونږ سره دغه سي آل راونډران په ټیم کې دي چې دوی هم بولینګ وي هم بیټینګ وي که تاسو اوس نبی وګورئ هغه دوه کسانو ځای په دغه ټیم کې اوس کړی دغه سي راشد ته ضرورت پیدا شي بیا که کریم جنت ته یا ګلبدین ته که تاسو دغه وګورئ نو مونږه بولینګ سره سره دي مونږه هغه بیټینګ هم ورسره کوي چې آل راونډران پکې ډېر دي او بل ښه خبره دا دي مونږه که په سر کې تاسو وګورئ حضرت زاده دغه سي لوبغاړی ده چې هیڅ یو مخ غالب کپتان فیلډینګ ورته نشي درولای او همدغه سي شهزاد هم نشي درولای یعنی د سیو لوبغاړي دي چې دوی په لګ په فارم کې او لکسمت وسره یاري وکړه نو موږ ډیر اټیکینګ بیټسمنان هم لرو خا لونډران هم لرو او ورسره د ضرورت په خکه موږ ته ضرورت شو د نبی او اشمت او دغه سي نور لوبغاړي او نجيب که ضرورت شونه منځ کې بیا غ دي یو یو او دغه سي میچ هم تر اخره پورې موږ بولې شو معنی دا چې بولینګ خو سپن بولینګ خو ماس سترنت ده د سره بیټینګ او آل راونډران هم څنګه لونو پټ ویل شو ټیم هم خو بیلانس ټیم دی خو بیلانس یعنی یو لس یو بهترین لوبغاړي ته جوړیږي تر دې نه نور فکر نه کوم چې خلوب ډله به دې جوړ شي یو لس کسان چې کوم کوزیږي ان شاء الله چې دا به د افغانستان د کرکټ د تاریخ یو بهترین یو لس کسان به چې په د سکاټلند په خلاف باندې بدوی لوبه کوي خدا به ناغوي ته موږ پریدو بالکل مزه سه پلان ډکه راته سه براډ براډ ټکی راته کوم کوم ټکی موږ کولای سه بریا ته ورسی یا خو یا کوم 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 ټکی به موږ وکړو یا موږ مراد کو چې هغه موږ لوډل وکولای سه هی لوبي وکړو ک شلاوس کرکټ ته وګورو ټی 20 کرکټ ته نو فیلډینګ سه ډیر مهم برخه ده دي فیلډینګ ټیم سه خو فیلډینګ کومه چې ته بده ټورنمنټ کې پدې توانی ګو سه دغه خسپینګ سره منګا فیلډینګ خو کو نو فیلډینګ باندې منګا د سی یو برخه وی سي منګا بریا ته بم رسې د دوم شې سره هغه د سیمر لوبغاړو پر پامس سیمر لوبغاړي باید زموږ وروخلي او سیمر لوبغاړي باید کارکردګي وکړي دا به منګا دوم راز دی بریا او دریم راز دی بریا دا منګا باید هر میچ کې کې د هر لوبغاړي رول باید کلیر وسی او ورسره د مخالف ټیم ضعیف او کمی نقطې باید منګه ډېر زیات بګوت کو نو دا د ما په خیال دا د څلور شانس دي د دې چې منګه بریا ته تر سیمی فاینل او تر
تر خیلی به پر رسولی است بالکل فیلڈنگ خ فیلڈنگ بیا ده هر لوبغاړي خپل رول پیژنې ده او تر څنګه د سینر لوبغاړ پرفارمنس در ډیر مهم ټکی دي بل وختونه او د اخیری وختونه کوم هغه درې کوم افغان لوبغاړي چې خپل بل کې ډیر زات مهم رول لوبغاړي صرف درې نومونه بالکل راشد موږ ولې چې راشد بعد خپل څومره نوم سي ده یا څومره غټ نوم ده په ټیټو شلاوري هغه ډیر مهم ده نبی خپل کپتان سره ډېر زیات مهم ده او موږ ته په شروع کې یا شهزاد یا حضرت زازی په دې کې سره یو کس موږ ته ډېر مهم ده سي خپل کرکردګي وکړو موږ زه سپتا سکندر لوبغاړي نوم چې خلک ډېر لکه رول مهم فکر کوم چې د افغانستان لکه مخکې چې موږ ویل دغه یو لس کسي ډله کې ټول دغه صلاحیت ته بګي چې خې لوبي وکي او ټول ته کوم هم دغه خو بیا هم بغیر د کوم سوچ او فکر نه راشد نه دغه تو کو ډیر زیات او ور سره په څنګه کې تاسو وګورئ بیا محمد نبی چې یو کپتان په صفت باندې دا بیا ډیر ښه خبره وه چې د دې ویسټ انډیز خلاف باندې د سره کوم چې بولینګ وکړو په اول میچ کې چې دومره ضرورت وخت کې چې د سره کوم بیټنګ د سره کوم محمد نبی شو دریم مغه کې به درې څلور د سینو نشته دغه سې د تو کو حضرت نه هم کېدل سي شهزاد نه هم کېدل سي ګربز نه هم کېدل سي او بیا زیات ډاډا بیا په نجیب زدران باندې زیما نو دغه دوه خواغه صحیح کنفرم نمونه چې ما واغستل نو او دغه دوه درې کسانو کې د بیټنګ په شعبه کې دوی نه دغه توقع دي زویمه چې هر یو ټیم ته دوی سر خوږی جوړولی سي الحمدلله ډېره مننه صاحب کور رمضان سلامت اوسئ دا و د نن ورځې بحث دا چې په لوبه کې به څه پېښ شي دا به ټول په ګډه ننداره کړو د افغان لوبډلې د بریا په هیله